بسم الله الرحمن الرحیم سلام ډیر قدرمن لیدونکو د رواني اونۍ په اوږدو کې د هند او چین د سرحدي ځواکونو ترمنځ په څو درنو بریدونو او نښتو کې دواړو هیوادونو ته سخت طرفات اوښتي دي. که څه هم چې هند او چین تر دې وړاندې هم د کنټرول لاین په اوږدو کې څو څو ځلې سره نښتې کړي دي، خو په اوسنۍ حالت کې چې دواړه هیوادونه د لویو قدرتونو او د اټومي طاقت لرونکو قوتونو په توګه په دنیا کې پیژندل شوي دي، د دې دواړو هیوادونو پوځي نښته د سیمې پر امنیت، اقتصاد او سیاست باندې څه تاثیر لري، په خاصه توګه په افغانستان باندې چې د دواړو هیوادونو نه هم په سیاسي ډګر کې، هم په اقتصادي او هم په سیمه ایزو اړیکو کې اغیزمن دی. پر دې مسئلې د بحث لپاره ما سره د سکایپ له لارې وصل دی د پوځي او سیاسي چارو کارپوه اسدالله ندیم. دغه راز په استودیو کې راسره تشریف لري د علومو د اکادمۍ غړی ډاکټر عبدالهادي قریشي. دواړو قدرمنو میلمنو ته هرکلی وایم. قریشي صاحب، مخکې تر دې چې اصلي مسئلې ته راشو چې د دې دواړو هیوادونو احتمالي پوځي نښته او په سیمې باندې اغیزې دي، زه غواړم لږ په دې رڼا واچوو چې دغه د پولې په اوږدو کې د دې دواړو هیوادونو ستونزې د کوم ځای نه ریښه اخلي او ولې نه حل کېږي چې وخت په وخت سره د دواړو هیوادونو دغه پوځیان هلته سره نښتې کوي، لاس او ګرېوان کېږي، یو بل ته طرفات اړوي. د لوخ له پنامه منظور پدې کې دی چې تاریخي بود باندې باید یو څه تبصرګۍ ولرم، بیا به اصل موضوع ترې شو. تاسو منظور پدې کې دی چې ما فکر باندې هو کې کله چې انګلیزان د هند لوی وچې څخه وځي او هیواد په دوه ټوټو باندې تقسیمېږي، هند او پاکستان، بیا پاکستان په دریو بیا هم کال کې په دوه بیا دوه ټوټو تقسیمېږي چې بنګلادیش ورڅخه جلا کېږي، خو هغه خبره پرېږدو. په همغه ځای کې د ګلګت په شمالي برخه کې په دې ځنګلي او په دشتي په دې برخه کې چې پرې کې د لداخ د کالوان سیمې یعنې ولسوالۍ په دې کې شامل دي، تقریبا یو نوي کیلومتر شاوخوا ته کنټرول لاین په غځای کې شته. ای دوی په مابین کې د همغه وخت خراجي خو ستونزې یعنې سرحدي ستونزې چې یا فیصله سره فرانتر پرابلم د په غزه کې موجود و او اوسه پورې شته دی، حل شوي لتروس پر نه دي او دوی نه مغواړي چې حل شي، ځکه چې په ځای کې د پاکستان مستقیم مداخله او د پاکستان مداخله په دې کې په دې برخه کې بیا وروسته بحث کوو. په هر صورت باندې د په دغه برخه کې په څلور شپږم کال کې چې په هغه زمانه کې د هند سفارت په چین کې هم ورڅخه ستونزې پیدا شولې، په یعنې چین د دوی په سفارت باندې لږ نه فیصله سره تعارض وکړ او پس هغه څخه هند هم په دې برخه کې یعنې ستونزې وڅېړلې، دواړو سره یو بل سره مقابله وکوله، یو کوچنی جنګ د دوی په مابین کې په هغه وختونو کې هم وشو. بیا ورپسې د دریاویم کال کې منظور په عیسوي کلونو کې دی، بیا هم د دوی په مابین کې ستونزې پیدا شوې، د غټې وړې جګړې کله کله د جامو کشمیر او د په دې برخه کې یعنې په دواړو برخو کې دائما وي او اوس هم شته. دا چې په دې ونې کې دا ستونزې راپیدا شول، دا معلومه خبره ده چې سرحدي سیمه ده او ستونزې دي له نګاه د بود سیاسي او له نګاه د نظامي په دې ځای کې موجودې دي. زما فکر په دې کې دی چې د چین چې نن ورځ په نړۍ کې ستر اقتصادي فیصله سره غولي اقتصادي چې ورته ویل کېږي یا قدرت دی، په همدې رول باندې په پوځي برخه کې هم ډېر یعنی ډېر طاقت لري، چې سربېره په دې باندې د دې اټومي قدرت څخه چې دوی هغه اټومي بم جوړ کړی دی له هغه څخه تقریبا دوه ویشت نیم یا درویشت کالو څخه کېږي چې دوی د اټومي سلاح خواندان دي. او د هندوستان څخه په همدې رول باندې په اته اوه اتیا اووم کال کې دوی د اټومي وسلې څښتنان شو، چې له دې څخه به درې کاله وروسته بیا پاکستان اټومي وسله جوړه کړله. دلته نو تحرکات نظامي معمولا وي او اوس هم شته، اما تاسو خیال وي جناب عاطف صاحب چې په دې کې پاکستان د کشف او د ایقاز او په عین زمان کې د
ارتساط موضوع چین سره مرسته کوي بخنه وارم په دې باندې بیا راځو چې کوم قوتونه دي چې د هند او چین ترمنځ جګړه غواړي خو که تاسو اجازه وي ندیم صاحب ته ندیم صاحب به عنوان یک کارشناس امور نظامی چی فکر میکنین برخوردهایی که در جریان یک هفته بین هند و چین رخ داد آیا برخوردهای معمولی مرزی یا سرحدی است و یا ای که از او بیشتر اراده های دیگر هم در عقب خود داره؟ مننه تاسو تا امرگران دکتر سن قریشی تا جوان دو تلویزیون درنو دیدون که تا سلامونه او نیکی هیلو دارم در این موضوع باید بگویم که این منطقه ای که درگیری صورت گرفته مورد مناظره است بین هند و چین قبلا هم چندین بار مناظرات صورت گرفته اما این بار درگیری که صورت گرفته خدمت بیننده شما عرض کنم که درگیری مسلحانه نیست دو طرف از سلاح‌های گرم کار نگرفتن بر اساس قراردادی که بین دولت چین و هند قبلا امضا شده در این منطقه مرزی سربازان نمیتوانند که سلاح با خود داشته باشند و در حین گزمه اینا با هم روبرو میشن با مشت و لگد و سنگ و چوب به یکدیگر حمله میکنند در نتیجه با حدود 20 پرسنل نظامی هند به طوری که هندیها ادعا میکنند 43 پرسنل نظامی چین از جمله افسر بلندپایهشان کشته شده است این درگیری به این صورت درگیری مسلحانه با سلاحی گرم نیست و ما به اطمینان گفتم میتونم به 99% به اطمینان که جنگی بین این دو ابرقدرت منطقوی صورت نخواهد گرفت چون که این هر دو دارای دستگاه دیپلماسی خیلی مسلکی و کاری هستند در نظام های قوی مسلحشان افراد خیلی مسلحی هستند و دارای سنجش هستند دارای سنجش استراتژیک هستند میفهمند در دو طرف قوت دو طرف دارای قوی اتمی است دو طرف دارای در اختیار خود اردوهای قوی جهان و منطقه را در اختیار دارند ما در ردبندی دنیا اگر ببینیم اردوی چین در رده سیوم اردوی هند در رده چهارم قرار دارد درست است که اردوی چین با کمی برتری از اینگاه سلاح تجهیزات پرسنل بالای هند پای عسکری دارد اما از اینگاه سلاح اتمی هم بیشتر از هند برای سرگوله های اتمی روی باشند اما به این معنی نیست که هند کاملا ضعیف باشد و در برابر چین به زانو بشینند به صورتی که جنگی به اتفاق میفتند هر دو کشور در حقیقت چون اقتصادهای کاملا نوخواسته هستند رو به انکشاف هستند اینا و اقتصادشان زیادترشان ویران میشه هر دو طرف دیرن نمیخواهند وارد تعامل شدند من فکر نمی کنم جنگ بین اینا اتفاق بیفتد ولی اتفاق افتاد بعد از ده ها سال است که بین این دو طرف آن هم درگیری غیر مسلحانه صورت میگیرد و این یک اتفاق خیلی عادی است چون که هند و چین بیشتر از 4000 کیلومتر با هم سرحد داره منطقه ای که در این مناظره صورت زد و خورد صورت گرفته همیشه ما به مناطق قبلا یک طرفش به پاکستان و کشمیر تبت واصل میشه قبلا مربوط هند بود در جنگ های آغاز هفتاد سده گذشته اردوی چین در حقیقت تصرف کرد بعد از او یک قرارداد بین این دو دولت وجود دارد تا هنوز هم ادامه دارد این درگیری غیر مسلمانه که سبب کشته شدن پرسنل نظامی در دو طرف مرد شده من فکر نمی کنم که سبب درگیری های بزرگ بین دو کشور شده ندیم صاحب تشکر ببینین وقت 43 تن از یک طرف به قتل میرسه و 20 تن هم از طرف دیگر به این معنی است که این درگیری درست است که اونا مسلح نیستن اما این درگیری حداقل ساعت ها به طول کشیده تا ای که حدود 63 نفر با مشت و لگد و با مو وسایل ساده‌ای که دارن در اونجا به قتل رسیدن این بدون اخذ قمانده از مراکز امکان پذیر است که ما این یک حادثه کاملا تصادفی بدانیم که هیچ گونه ارتباطی این عساکر و این گزمه ها با مراکز خود نداشتن یک مثلا باید بفهم که این دو چین درست از باقی این خود تعامل دارن با رابط تجاری دارن رابط دیپلماتیک دارن هر ارزگاهی حتی در سطح صدر اعظم رئیس جمهور اینا دیدار میکنن
اما در مرز اینا این دو ملت دشمن است با هم، سربازایی که دو طرف مرز است همیشه تلقین میشه که مقابلتان دشمن است. از گاهی برای اون چنانسی نظامی باید تحلیل کنیم زمانی که سربازا همیشه مورد تلقین قرار میگیرن که جلو مقابل دشمن است، دشمن باید کشته شود، دشمن بیرحم است، دشمن بد است، دشمن سیاست، دشمن زشت است. از گاهی دشمن رو برو شدن اتفاقات و میان میفتن ما این اتفاقات رو میبینیم نتنات بین این دو چی در مرزهای دیگر حتی در مرز بین افغانستان و پاکستان چون باعث شده که دو دولت اما رسما دشمن یک دیگر نیستن رابط دارن اما ما میبینیم که در ارزگاهی تو مقابله صورت میگیرد مرزهای گرم نیکن علیه یک دیگر استفاده میکنن چون که در سربازان که در خط مرزی قرار دارن قماندانانشان مجبور هستن که به خاطر از اینکه مورال بدن و روحیه بدن و جنگی بر سربازان بدن جلو مقابله همیشه دشمن و سیاه و زشت مرزی کنن بنابراین کاملا طبیعی است که به صورت روبرو شدن دو اردویی که همیشه با هم متقاسم است یکدیگر دشمن تلقی میکنن چنان اتفاقاتی و میان میفته این تنقدرها بین این دو چین است در بسیار جاها این اتفاق افتاده و میفته خب یک نکته دیگه هم هست ندیم صاحب که کشور هند ادعا میکنه که چین در منطقه کلوان که یک ناحیه مربوط لداخ میشه میخواد تاسیسات ایجاد بکنه یعنی عمل تصادفی نیست یک کشور میخواد تاسیسات ایجاد بکنه در نقاطی که اینا توافق کردن که هیچ کسی در اونجا مداخله نکنه به اصطلاح شما نقاط صفری اما کشور دیگه بالای از او اعتراض داره پس به این معناست که اراده وجود داشته که برخورد صورت گرفته طرف ادعای بیتونی دارد طرف چین هم دار ادعا کرده رسما ادعا کرده کسانات پاپلی درگیری شده و قدوی اینها مجازات کنند و ببینیم که دو طرف هر کدام به نفع خود ادعایشان رقم میزنند منبر به ادعا بسیار زیاد باور کنیم چون که دو طرف سر خط مرز مختصم است و به هر صورت این واقع واقع خوبی نیست واقع واقعی است که میتونه که بین یک جرقه گوگه بست میتونه که سبب افروتشان جنگ بزرگ شدن برخوان این دولت ها میفهمن تابان جنگ و عاقب جنگ به صورت درگیری اینا درگیری محدود نمیداشه باشن وارد درگیری فقط عظیم میشن در جبه عظیم وارد درگیری میشن ممکن در نهایت از اسمه اکمی کار بگیرن از دو طرف دارای قوی اولی فاقراده نیرومند هستند دارای سلاح تکتیکی غیر اتمی نیرومند هستند میتونند که به یک دیگر ضربات مولک و سگیر وارد کنند بنابراین ممکن نکنند در محاسبه آخرین محاسبهشان دو طرف ایرجا بدن که باید درگیری جوابی بین دو کشور آغاز شد مهربانی خورشتی سید یه رو مسئله شد تاس اون وقت که اشاره درلوده در پاکستان اراده رو تکنم دست دعاوی موجودی دی چه مثال پاکستان واری ده هند و چین کرمن سری که ترینگلی وی اتا ده زین اون نخط دو رامن سکی دو به اصطلاح پلوه هم ده زه غارم دیدی پا چند که پختنه او کم چه نور کم قوتونه کم هوادونه یا کم سازمانونه دی چه غاری ده هند و چین اری که ترینگلی وی او یا او قبل بندی برشی او نخط رامن سشی ارول په صرف پاکستان ځکه چې د چین مناسبات د نړۍ سره په سیاسي اقتصادي برخه کې دی او دوی سره کوي چې په نظامي برخه کې دوی کوم ستونزې د هیوادونو سره ونه لري او نه یې هم لري ورسره حتی تر متحده ایالاتو پورې چې د دوی په اصطلاح سره قوي رقیب دی صرف پاکستان په دې هکله باندې هلته درې یا څلور ټولونه دي چې پوځي تربیه لري تر مذهب لاندې په غځه کې چې کوم فعالیت د دوی دننه په هندوستان کې لري د هغوی کشف کوي په غځه کې چې دغې جملې څخه انصارالله ده او جشن محمد دی چې صوفي محمد په غځه کې قبلا په افغانستان کې په رسمي توګه باندې فعالیت درلوده بیا وروسته بیا ځنه چلول په غځه کې دوی په اصطلاح سره مسکون شول او فعالیت یې په همه غځه کې ده او دوه ډلې نور هم په غځه کې د جنګوي په شمول باندې په غځه کې چې هم په افغانستان کې ګډون لري هم په غځه کې ګډون لري دا کومه پټه خبره نه ده دا خبره نګاهي سفارتي ځین بیخي څرګنده ده خو په هر صورت باندې د دوی هغه توامت کاري او یا په اصطلاح سره هغه فکري کاري تخنیکي او امنیتي کشفي یو بل سره اړیکې لري یو بل ته سره اطلاعات ورسپاري یو د بل ځین خبري دي خو په هر صورت باندې
هن هم یو پیاوړې هیواد دی د افغانستان سره ښه مناسبات لري د مناسباتو زره موږ هم یعنی په سره سره راضي یو ورڅخه او زموږ په چارو باندې په سیاسي اقتصادي امنیتي چارو باندې خاصانه خاصه اغیز لري د دواړو هیوادونو جنګونه نو که چیرې پاکستان دې ته تحرک ورکړي او دې ته ادامه ورته ورکړي دا معلومه خبره چې په سیمه کې به کړکېل زیات شي خو زما داسې ډېر ګمان نه دی چې چین هم وکړ او ستراتیژي سروازه په دې ځای کې او په عین زمان کې هندوستان هم په ښه رهبري لري او دوی هم نه غواړي چې په دې سیمه کې ستونزې ایجاد شي د دې په مابین کې د ستونزو او د تقابل د مابین ته راتلو څخه ډېر مشکلات په دې سیمه کې راپیدا کېږي حتی اخره تر فلیپین نه نیولې تر دې خو تر جاپان پورې له هغه نه راځي خو تر افغانستان پورې تر ایران نه پورې دا اغېزمنتیا منفي په ځای کې اچوي ورته چې منفي اغېزمنتیا لري دا معلومه خبره ده دوی دپاره په تاوان دی او د سیمې دپاره په تاوان دی په دې ځای کې د ملګرو ملتونو مداخله زه تاسو دا پیشبیني کوم په دانن یا په سوا کې تورس پر مسافرونو کتلې نه دي چې ضرور نه په دې کې ملګري ملتونو په دې کې مداخله وکړي او دا خبره به په سره سره خاموش کاندي مهربانی ندیم صاحب اگر ما روابط هند و چین با کشورهای بزرگ دیگه دنیا محاسبه بکنیم مثل امریکا، مثل روسیه، مثل بریتانیا، مثل جرمنی اضافه شدن تنش بین دو کشور روابط بین المللی را چی گونه با کدام سرنوشت رقم خواهد زد؟ یک مسئله دیگه که من فکر میکنم مهمتر است وقتی که ما روی روابط منطقوی و تاثیرات تنش برای روابط منطقوی بحث میکنیم ضرور نیست که جنگ تمام عیار نظامی بین هر دو کشور تصور بکنیم همین که توجه بیشتر روی تقابل سیاسی و تضادهای سیاسی متمرکز میشه بدون شک کشورهایی که با این هر دو رابطه دارن رابطه سیاسی اقتصادی متاثر میشن شاید یک تعداد از کشورها ناگزیر به موضع‌گیری های مشخص شوند که افغانستان هم یکی از اون کشورها است با هر دو رابطه داره و اگر قرار باشه که از هر دو جانب زیر فشار قرار بگیره ناگزیر به یک انتخاب خواهد بود فکر نمی‌کنم چون که
مسئله روابط هند و افغانستان کاملا تعریف شده است در بعضی از ها چینایی ها در پیشبرد جنگ های نیابتی در هیچ نقطه دنیا علاقه ای ندارند تمرکزشان همه فکر و ذکرشان مسئله تجارت و اقتصاد و سود و زیان است بنابراین این دولت ها در مرحله اول فکر نمی کنند برای افغانستان فشاری وارد کنند و دولت افغانستان این آنجا را خوب می فهمه که یک طرف قرار گرفتن به یک طرف برش به سودش نیست میانش هست بنابراین بهتر است که افغانستان منعیش یک دولت دوست به دو دولت به هند و چین اطلاع صورتی که بین از را جنگ زد خود آقا چه خود با هر دو حفظ کنه و نباید طرف یک طرف هم بگیرد به صورتی که این توی تصمیم اتخاذ شود کاملا به نفع افغانستان نیست چون میبینیم که افغانستان درست از ما ملت خود میشناسیم اما دولت دستگاه دولت بدنه دولت ضعیف است ما محتاج هستیم هنوز کمک میرسیم و کمک هر طرف از جمله هند چین حتی پاکستان نیاز داریم بنابراین بهتر است که دولت مرده افغانستان در این مورد موضوعگیری کاملا بیطرفانه و با حسن نیت داشته باشند اینه در صورت که در این مورد علاقه میگیرند از هر دو طرف خواهش کنند و اصرار داشته باشند که موضوع از طریق صلح از طریق گفتگو باید حل شود و هر دو طرف نامیت کش خود به خرج بدهند که از درگیری و جنگ بپریزند مهربانی خورشتی صاحب وقت پختن از تاسو هم دارم یو خود دوارو ایوادونو اریکی دی اقل لوی و مهم و زوکمن ایوادونو سره ما ادامونه اوکره امریکا، بریتانیا، جرمنی، روسیه بل پا دی سیمه که هم دقا دوار ایوادونو پا خاص و ایوادونو که نفوذ لری او خاص ایوادونو نظام سره لری ده ملگری پتوگه د دې دوارو ترمنځ د دې سیاسي اختلافات او پوزین خطو دواله څومره تاثیر کولی شي پر نړیوالو اړیکو او پر سیمه ییزو اړیکو د زما یادی هغه وخت چې په د نومبر میاشت نونه سوا کوم کالو چې کله برژن د دې سفر وکړو د مغه وخت خراجي خواته د دوی د پوزي قوت یعنی په حالت تکامل کې شو او بالاخره په سره سره خفاربی شو اوس یعنی په دغه اوسانی شرایطو کې چې اوس دستي دی هند د نړۍ د لوړو اتومي قدرتونو په څنګ کې ډېر ځواکمن هېواد دی له نګاه د پوځي ځینې او چین هم په همدې رول باندې دی وته چې دغسې دی دوی خپله باندې سره د دوستانو چې د دوی ور څخه هیله مندي واوسېږي دونه زه دا ټکر چې اوس شوی دی دا ټکر زه دونه ډېر چاخ وروسته نه وینم له زی وروسته چاغ نه وینم ځکه چې د دوالو هغه اقتصادي ګټې او په سیمه کې د دوی اغېزمنتیا او سیاسي تعاملات لکه چې ښاغلي جنرال صاحب ندی مو ویلي دوی دومره یعنې په ساده توګه باندې د یو بل سره نښته نه کوي زه ګومان کوم چې ډېر ژر به دا خبره اختتام پیدا کړه او سربېره په دې باندې د دوی هغه سیاسي اقتصادي بود کې چې دغه کوم هیوادونه دوی سره په ملګري تور کې یو کنکشن او ارتباطات دوی لري دوی هم دوی ته به زه ګمان نه کوم چې دواړو هیوادونو ته اجازه ورکړي هیلهمندي به ورڅخه وکړي د افغانستان په شمول باندې افغانستان په دې کې سیاسي متعادل تعاملات مابین ته راوړي داسې به ونه شي چې هغې خو ته پایدار شي یا په دې مسلې ته بیا راځو چې کوم اړخ دا څنګه کېدای شي خو یو مسئله چې مخکې ما ندیم صاحب سره مطرح کړه چې کدا بیخي یوه آنی یا تصادفي پیښه وګورو پوښتنې راولاړوي هلته ځواکونه ندیم صاحب ورته اشاره وکړه وسله وال نه دي د دواړو هیوادونو همدا موافقه ده چې په دې کنټرول لاین کې چې کوم د غزمې لپاره کوم قوتونه توظیف دي هغه غیر مسله دي سره مخامخ کېږي دومره یو په اصطلاح لاس او ګریوان کېږي تر دې حده چې شل پوځیان له یوې خوا نه مري درې څلوېښت له بلې خوا نه تاسو حساب وکړئ دا څومره وخت نیسي دا آنی پیښه وه چې مرکز په جریان کې نه و زما منطق خو دا نه مني معنا یې دا ده چې خبره لږه ژوره شوې ده خبره دې ته رسېدلې ده چې البته د دوی د مرکزونو نه قومندې ترلاسه کوي یو د بل په مقابل کې یعنی دومره وړه خبره نه ده چې یوه پیښه وه او تیره شوه د دې په څنګ کې ادعاوې هم موجودې دي مثال هند وایي چې چین په هغو ځایونو کې د تاسیساتو د جوړولو اراده لري چې موږ پرېکړه کړې ده چې داسې فری
نقطه دي نتر ادله شي و نزوات له شم کنه یعنی سیاسی ری خیم لري د عوام لري او دوم را درانه مر جوبلا اغه په لاس او گریوان جګړه کې په غیر وسوال جګړه کې تاسو حساب وکي چې دا ډیر په ساتونو دا په اصطلاح دوام مونده لري دا جګړه دا آیا تصادفي پیښه ده یو پوښتنه او بل دا چې دواړه وادونه به د دې نه بیخي سترګې پټې کړي دا به یوه داسې پیښه وکړي چې رامنځته شوه او پسې نه ګرځو چې بیا مونږ اټکل دا وکړو چې تاثیر نه کوي پر نورو اړیکو باندې. عاطف صاحب، که چیرې څوک وغواړي که ونه غواړي له بودې نه زمي ځینې لکه چې ښاغلی جلال هم وویلې، په دې ځای کې ترسودي وسایل دغسې جوړ شوي دي، وړل شوي دي او نصب شوي دي په هغه ځای کې چې د دوی دغه د قوتونو جا په ځای کول او ایقاز او ارتصاد په دې ځای کې قبلا مرکز خبرېږي په دې باندې، که چیرې څوک وغواړي که ونه غواړي هم هغې خواته هم په دې خواته د دوی د کشف په همدې ډول باندې دی. یعنی دا خپله باندې په سرحد کې دا ټکر او یو د بل سره تنش مابین ته راوړل زبان قبلا موجود و، یو بل سره خبر شوي دي او د بل په مقابل کې د پسرحقه څخه پورته شوي دي، که چیرې څوک وغواړي که ونه غواړي دا خبره دقیقه ده، دا خبره منطقي ده او منطقه په همدغه ځای کوي چې ما قبلا تا ته ورباندې عرض کوو. ولیکن زه بیا بشتر په دې فکر کې یم چې د دې ټولو ستونزو سره چې په پوځي برخه کې دوی لري او یا مابین ته راغلل دی دا خبره به دومره کشاله نه کړي، ځکه دغه اوسنی زمان چې دغه اقتصادي بود کې دوی سره غواړي چې یو بل سره رقابت وکړي، دوی دواړه سره په آسیا کې سره په ګډه باندې لویدیځ سره ماته ورکړي، زما داسې هېڅ ګمان نه دی چې دوی به دغه فرصت دغه د ملګرو چې له دوی هغه سره اقتصادي او مارکیټي ارتباطات لري دا به په جنګ کې د لاس نه ورکړي. زما دغه هېڅ ګمان نه دی. مهرباني ندیم صاحب، مسالې را که شما اشاره کردین بدون شک افغانستان از اون سالهای زمامداری مرحوم حضرت ظاهرشاه امی شعار سیاست عدم انسلاک مثبت و فعال داره، مگر ما می سیاست در هیچ برهه نتانستیم عملی بکنیم. در دوران ظاهرشاه، در دوران شهید داود خان، ما نتانستیم بین روسیه و امریکا در روابط خود تعادل حفظ بکنیم. نتایج شدیدیم که چی به بار آمد. در 20 سال گذشته بین ایران و امریکا که رقیب هم هستند نتانستیم تعادل ایجاد بکنیم. امریکا ما ایران ما را به اصطلاح مال امریکا فکر کرده و برخوردهایش هم میبینیم که چگونه برخورد میکنه. امریکا تشویش داره که ما در برابر ایران شاید در برابر تخطیهایش چشم پوشی کنیم. در این رویدادهای اخیر شما دیدیم که اونا صدا بلند کردن که حکومت افغانستان باید قضایا را بررسی بکنه. به می ترتیب روسیه را محاسبه بکنیم، روابط امریکا و روسیه را که در افغانستان کدام تنش‌های دیگه را تازه ایجاد کرده و دامن میزنه. اگر قرار باشه که هندوچین تنها روی جنگ نظامی تمرکز نمیکنیم، اگر روابط از اینا برهم بخوره، تنش‌آلود شوه، توجهشان و ضربه زدن سیاسی و اقتصادی به یکی دیگر باشه، بدون شک ما یک سوال دیگر هم پیش روی داریم در روابط خود هند و چین. چین هم کشوری نیست که ما بگوییم کاملا در افغانستان هیچ اقدامی نداشته. ما شاید سرمایه گذاری های بزرگش بودیم، مگر چند نتایج مثبت تا به حال نداره. اما سرمایه گذاری های داشته در قضایای صلح افغانستان هم در این اواخر موضوع گیری های داره که یک مقدار قابل توجه است برای افغانستان. و کشور هندوستان که دوست دیرینه ما بوده و هست و از روابط و کمک ها و دیدگاه هایش در رابطه با افغانستان نمیشه انکار کرد. ممکن است ما به می سادگی بگذاریم که تعادل حفظ میکنیم. ما دیدیم که وقتی جنگ سعودی و یمن آغاز شد حکومت افغانستان از سعودی حمایت کرد، در اونجا مسئله تعادل رعایت نشد، در حالی که یمن و ایران و حزب الله و اینا یک طرف قضیه بودن. میتونیم به می سادگی تصور بکنیم جناب ندیم صاحب که ما تعادل حفظ میکنیم و میگذاریم از این قضایا؟ تصمیم بلند اتخاذ میکنند، دارای اختیار و صلاحیت دیگر سری باشند، اونا
کردن متعلق به اینا میشه. تا جایی که دیده میشه افغانستان سیاستمدارها بسیار زیاد بلدبین و دستبین هستن، یعنی به هر طرف و از هر طرف که چیزی برایشان رسید اون طرف هم میگیرن. چیزی که شما اشاره کردید موضوع عربستان، هرچی ایران درست است ممکن هم جای خوبی بر ما نباشه، اما بر صورت همسایه است. ما از روابط با ایرانی ها داریم، مهاجرین افغان در اون هستن، پاکستان هم چنان همسایه خوبی ممکن نباشن، اما ما روابط داریم دو طرف سرحد، مردمان با زبان با کلتور مشترک زندگی دارن، این روابط بسیار عمیق تاریخی و فرهنگی داریم. اینا در اتخاذ سیاست‌های خارجی باید مد نظر گرفته شود. تاریخ قبلا شما خودتان در سوال یاد کردید سیاستمدار افغانستان نمیتونند به این مورد تصمیم درستی اتخاذ کنند. علتش ایست که اونا منافع مقطعی را ترجیح میدن به منافع دائمی افغانستان، رئیس یک کشور بی‌طرف، یک کشور مستقل، یک کشور غیر مستقل، این را فراموش میکنند. بنابراین به این دو موضوعات هم من قبلا عرض کردم بهتر است که افغانستان هوشیاری به خرج بده، روابط حسن روابط با دو طرف حفظ کنه و نگذاره که یک طرف افغانستان رئیس تخته خیز یا رئیس یک وسیله علیه یک دیگر استفاده کنه. اگر چنین اتفاق صورت بگیره در حقیقت نادانی و جهالت کامل سیاستمدار افغانستان نشان میده، چون که افغانستان در این قضیه دخیل نیست. مسئله منازعه ارضی هند و چین کاملا برمیگرده به تاریخ های طولانی از امروز از ایستاده نیست، به صداهای گذشته برمیگرده و در آینده به این سادگی ها حل نخواهد شد و امیدوار هستیم در آینده ها هر دو طرف به یک حلی برسند که هر دو طرف قناعت حاصل کنند. اما درگیر شدن افغانستان در ایتو مسائل اول است که افغانستان توانایی درگیری در ایتو منازعات نداره، اصلا توانایش نداره. افغانستان که دارای ساختار ضعیف است، کشور ضعیف است، اقتصاد ضعیف است، جنگ متاسفانه با شدت تمام در قلمرو افغانستان جریان دارد، در بعضی طرف های جنگ بعضی کشورهای همسایه و منطقه دخیل هستند، از بعضی طرف ها حمایت میکنند، این مسئله نباید ما فراموش کنیم. بنابراین اصلا افغانستان توانایی درگیری با این گونه منازعات ندارد، بهتر است که این تو موارد کاملا بیطرف باشد و حسن همجواری و حسن رابط نیکه با حکومت طرف حفظ کنند و بهتره ایست که منافع افغانستان مد نظر باشند، نه منافع مقطعی تیمی یا شخصی خودشون. خب این را به عنوان یک پیشنهاد بسیار خوب، به عنوان یک باید که شما فرمودین میپذیریم، اما تا چه حد زمینه تطبیق و عملی شدن داره با در نظر داشت وضعیت موجود؟ کاملا نظرهای توریتیکی ما مشکل نداریم، ما دارای نظام مستقل هستیم، دارای نظام کامل هستیم، بخش دیپلماسی کلانیکی داریم، سیاست داخلی داریم، سیاست گذاری داریم، مربان داریم، از گاهی دویری ما معذلی نداریم. باید اینجا سیاست مداران در جای کارشان، میزی کارشان در این مورد زمانی که تدابیر اتخاذ میکنند، زمانی که این مسئله را میسنجن، باید در فکر این گفت باشند. باید همین تمام ظرفیت هایی که در دولت وجود داره به مقصد تامین منافع افغانستان در سیاست منطقه‌ای و خارجی کار گرفته شود، نه با مقصد ای که ظرفیت های افغانستان با منافع یک طرف علیه طرف دیگر کار گرفته شود. میربانی خورشتی سبندی مسئله بندلیک داری گو چومره ممکن بوله کنه؟ یا خواهر منطق دیدی خبره دی ندیم سای بکتر اشاره بکره منطق ایجابوی چه افغانستان باید پداس مسئله که خکیل نبی یا وقت خواه اونه نیسی ده بل پا مقابل که اونه دریدی. خب عملی زمینی چومره ممکنی دی اوز ده هند و پاکستان اریکو تا پکتو پاکستان که دیشی دی ورطا لمنم وحی او په ټول قوت سره د هندستان پر خلاف ودرېږي د چین په ګټه. معلوم داره خبره ده که امریکا مثال که امریکا احتمالا د هندستان د دریځه یو څه ننګه وکړي، ایران هم دلته حساسیت ښیي، ایران هم د چین ملګری هېواد دی، دوست هېواد دی، د تیلو ډېری برخه د کتنې وړ برخه د ایران د تیلو اخیستونکی هېواد چین دی. نو دغه اساسیتونه په خپله په دې سیمه کې رامنځته کېږي. افغانستان بیا د داسې پوښتنو وکیدای شي د داسې اعمالو سره مخامخ شي چې له دې رقابت نه سرچینه اخلي او مجبوره وي یو دریز ونیسي، یعنی یوازې په دې باندې د دې اکتفا کولو زمینه نه وي چې زه د بیبریتوب او د عدم مداخلې
او د هغه تعادل د ساتلو سیاست مطلب ګوره افغانستان له چین سره د اتاتیا یا 90 کیلومتره ګټه پوله لري دلته په ګاونډیتوب کې د واخان کې د امن سره شریک دی او هند زمونږ عنعنوي دوست و او دوست پاتې شوی دی او دا ښه خبر دی او زموږ تاسو د تایید وړ یو خبره ده نو ته چې دغسې خبره شوله هلته به د عدم انسلاک یا د ناپیلو هیوادونو په قطار کې چې افغانستان مصر یوګوسلاویا اندونیزیا هندوستان راته او دی نو دا پالیسي د نو بحث خراجي خو ته ګرچې پلی شوی نه دی اما په یو قرارداد کې په کنونشن کې دوی سره شامل دي که د فکر وسیږي وته چې دغسې خبره دی نو زه داسې هېڅ ګمان نه کوم او دا وړاندوینه دپاره زه خپل منطق لرم ورته چې افغانستان به داسې دریځ خپل نه کړي چې په هغه ځای کې د یو په خوا کې ودرېږي که هر څومره دې باندې مجبوریت راشي هغه ته به د ایران مجبوریت هم وي چې دې باندې فشار راشي اما ایران خواه که دو بسیگه فکر که دو بسیگه سب چی که چابهار افغانستان و مثلا هندوستان و چین پو مابند که دیر مهم بندر ده ده قرائشی سه ده دریز بحث نکون ده داس پوخته نوزر مخامخ که گی چی تو باید خبرگون بخی بله که داشی چه تعاملات درست سر تنظیم شی یا سر په اصطلاح سره په منفی توګه باندې سمون عمومي چې افغانستان یوې خواته فیصله سره لاس واچوي اما دا د افغانستان لپاره په تاوان دی ځکه چې افغانستان په داسې بد موقعیت کې قرار لري او په بد حالت و نازکو حالاتو کې قرار لري چې هرې خوا ته د ده لاسته اچول د دې لپاره د ناکامۍ لارې فیصله سره مابند راوړي لذا دا به وګورو مستقبل کې چې افغانستان په دې باب باندې څه دریځ خپلوي یو اما هغه څه چې یو تحلیل په توګه باندې موږ پیشبیني یعنې تحلیل ورکوو زما داسې هېڅ ګمان نه دی چې د دواړو دپاره به دوی شاید ښه تعامل وغواړي او په ملګرو ملتونو کې به دوی هم داسې وړاندیز وکړي چې دا ستونزه چې ورسره راغلې دا تانش مامنت راغلی دی د دې د حال دپاره په سرعامیزو توګه باندې په انعطاف سره یو بل سره قبول کړي مهربانی ندیم صاحب کشورهایی که بیشتر امکانات دارند که پادرمیانی بکنند میانجیگری بکنند بین هند و چین و نقش مؤثر بازی بکنند در پایان تنش کدام کشورها بوده میتونند آیا افغانستان هم میتونه قدمی به او طرف برداره تا ای که خودش مورد سوالهای گوناگون قرار نگیرد ما قبلا عرض کردم هر دو طرف قطعا خواهان دخیل شدن جانب سیمی در دیگونه منازمات نیستن قطعا و در واقع من حاضر هم شود ملل متحد امریکا یا بریتانیا یا کشورهای دیگر این را رد میکنن فورا سراحتا رد میکنن اما یک مسئله است که در حد موضعگیری در حد اعلامیه در حد مشروعیت خب ندیم صاحب بسیار ببخشید یک نکته ندیم صاحب بسیار ببخشید وقتی ما ملل متحد میگیم شورای امنیت سازمان ملل میگیم خو اعضایش معلوم هستند اعضای دائمیش هم معلوم هستند اعضای غیر دائمیش هم این 15 کشور در اون شامل هست دیگه اونا از اونم او آدرس میتونن تجویزات داشته باشن توصیه ها داشته باشن اخطار داشته باشن بعضی کشورها سیاست خارجیشان بعضی پرنسیپ هایی دارند که قطعا به طور الزامی از اون پرنسیپ ها پیروی میکنند از جمله هند در سیاست خارجیش عین پرنسیپ دارد و چین در سیاست خارجیش عین پرنسیپ دارد یعنی با آسانی حاضر نمیشه که مداخله جانب سیومی را اونا بپذیرند چون که اونا دلایل خود دارند که در بحث طولانی نیاز دارند اما طبیعی که موجودی ها اعلانه ابراز وزارت خارجه امریکا بریتانیا و اتحادیه اروپا به این مورد ابراز نگرانی کردن ممکن روسیه اعلانه داشته باشه به این مورد افغانستان هم میتونه که در حد یک مشوره اعلامیه ابراز حسنیت کنه در طرف اینا از تنش برای زندهی هست اما به طور قد بردان دیگه به این دو کشور چون پرنسیب سیاست منطقی خارجی شان هستن به این دوگونه مناسیات مهربانی قریشی صاحب خبر دا بچه افغانستان کله چې د دې دواړو هیوادونو اړیکې ترینګلې کېږي ستونزې پیدا کېږي مشکلات د دوی ترمنځ پیدا کېږي د بیلابیلو پوښتنو سره مخامخ کېږي نو دا په خپله جواز د دې نشي کېدی چې مخکې د مخکې نه کم تر کمه د دواړو هیوادونو د دې ستونزو د ختمولو لپاره راسپوکار شي
د سولې هڅه کولای شي نو دا خو دا به د افغانستان او دا د افغانستان اعتبار به هم لوړ کړي او د داسې یوې پېښې مخه به ونیسي چې افغانستان به له داسې پوښتنې سره مخامخ کړي چې یاره دغه لاره خپلوي او که هغه بله لاره خدای ناخواسته دشته حالت د خدای پاک نری ولیدو که موږ په ډېر نازکو شرایطو کې بدبخته شرایطو کې سره قرار لرو یو خبره بل هغه پنځه هېوادونه چې د ویټو حق لري چې هغه جملې څخه یو چین هم دی که د تاسفکر اوسي د هغه څخه نور نه هېوادونه په دې کې هم شامل دي چې د هندوستان د شمولیت دپاره دا درېیم کال دی شاید تاسو دشه مطالعه کړي به اوسېږي چې دغه وړاندیز لاس په لاس په ملګرو ملتونو کې ګرځي او دغه تېر کال کې چې زما په یادېږي د حتی د شلم کال شروع کې هم دا خبره مابند ته ولویده خو په هر صورت باندې زه بیا هم ما خپله اولنۍ خبره دویمه خبره بیا هم زه تکراروم دونه زما فکر باندې چې د جګړې چلت به ادامه پیدا نه کړي هغه ځای کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا سربېره په دې باندې چې په دې باره کې به یو نیک ښه او د مورد پسند له نگاه د سولې ځینې تجویز به ونیسي افغانستان به هم په دې باندې د سولې د وړاندیز دپاره به شاید همدانش به شاید سباش به که چېرې د جګړه یعنې فیصله سره دغه ستونزې زیاتې شي حاکم ضروري به یو وړاندیز وکړي د ملګرو ملتونو تاریخ ځینې یا به دې دواړو به جلا مکاتب د سیاسي تعامل له مخې ځینې د بهرنیو چارو وزارت لخوا ځینې ورواستوي ندیم صاحب به عنوان آخری پرسش تدابیر به اصطلاح پیش گیرنده را که ما باید در نظر داشته باشیم هدف ما از حکومت افغانستان تدابیر پیش گیرنده را که باید در نظر داشته باشد تا از این رویداد و ادامه اختلافات بیشتر متاثر نشد چی خواهد بود؟ چی تجویزی را برای حکومت افغانستان پیشنهاد میکنید؟ از روی قوات دیپلماسی دستگاه دیپلماسی افغانستان توانایی از این نداره که وارد این مسئله شود ما یک کشور ضعیف هستیم متاسفانه اما میشه که افغانستان در این مورد فعال باشه رئیس جمهور وزیر خارجه بدن سفارت وزارت خارجه اعلامیه صادر کنند بروش نمیت یا نگرانی ابراز کنند از خاطر طلبات به همون طرف و همون طرف هم مثلا تشویق کنه و از صلح مذاکره و سازش از این گونه اعلامیه ها میتونه که صادر کنند و جز از اون ما در دستگاه دیپلماسی خارجی وسیله نداریم که به این عرصه ها وارد شویم داخل پیدا کنیم و نفوذ داشته باشیم بنابراین دستگاه دیپلماسی شخص رئیس جمهور در رأس همه امور است به این مسئله باید واقف باشه که به این مسئله باید فوق العاده محتاط باشه زمانی که حرفی میزنند متوجه هر دوشان متوجه دو طرف باشه که هیچ طرف آزرده نشه و هیچ طرف هم خوش نشه و خاطر خفگی دیگه طرف بنابراین افغانستان کشور سیومیز به هر صورت رابطه خیلی عمیق با هند داره درست است رابطه نظامی ما داریم اما با ما با چین هم ساتنیز خیلی بزرگ است مثلا در اصل اقتصادی در آینده و مناسبات افغانستان چین من فکر میکنم بزرگتر از رابطه افغانستان هند خواهد بود نظر به انکشافاتی که در اصل اقتصاد و اگر پروژه چین عملی شود یک گاو یک کمرمن نقش چین در اقتصاد افغانستان بیشتر میشه بنابراین در نازکی های مسئله را سیاستمدار افغانستان درک کنه و طوری وارد نشه که به نفع یک طرف باشه به ضرر دیگر طرف یا یک طرف آزرده بسازه یک طرف خوش بسازه این کاملا به نفع افغانستان نیست مهربانی خراجی سه بین پختن است تاسو نه مهربانی سه سه وړاندیزونه لري زمونږ د ډیپلوماسۍ مسؤلینو ته او زمونږ حکومت ته چې سر له اوس نه باید په کومو اقداماتو لاس پورې کړي تر څو خبره دې حتی ونه رسېږي چې مونږ داسې پوښتنو سره مخامخ شو چې بیا باید خپل تصمیم ونیسي چې کومه لاره بله افغانستان د اوسنی دریس یو داخلي بوت کې دی چې دوی باید ډېر ژر همدغه پرون ځینې ورماره ځینې باید د چین سفارت او سیاسی نمایندګي او د هندوستان سیاسی نمایندګي چې افغانستان کې په کومو ولایتونو کې دي مرکز کې دي په تور مثال په هرات کې دي په قندهار کې دي په جلال آباد کې دي په کابل کې دي د دوی د امنیت تامین لپاره باید ډېر ژر او په محکمه تو باندې به تدابیر ونیسي دا یو دویمه خبره
هغه فال به طرفانه دریز ده چې دا عنعنوي دریز ده او په اساسي قانون کې کل شوی دریز ده په دې اوسو شرایطو کې دا زموږ لپاره په ګټه باندې ده حتی وشي کولی چې د دواړو هیوادونو سره دی د بهرنیو چارو وزارت تاریخ نه استازي وواستي په هغه ځای کې دوی دواړه هیوادونه په اصطلاح سره خیشتنداري چې ورته ویل کېږي یا صلحې دپاره یا عقبنشیني دپاره دوی وهڅوي ځکه چې په جنګ کې د سیمې نارامتیا او د دې دواړو دپاره ستونزې او په زمان کې موږ هم په دې ور په لامبو کې سوچ وکړو. مهرباني مننه قریشي صاحب تاسو نه ندیم صاحب هم مننه ستاسو نه هم ډېره زیاته مننه خوشحاله شوې.